تیرو سرنا ډیر چې شینی دغه شاګردان وایکو نه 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 صاحب نو وایو دا چې زړی دی وخت ډیر شي خو له ډیر خلق اپ سر کړه پګړې انزل لو ور کړی جو واسه بیا اندازې نه کرکټ کې څو پرې په سر تلای نو پته نه لګی نو ډیر زیات تلی زموږ سره ګرځو تقریبا یو سوشل چینل سبسکرایب کړئ یو افغانستان یوټیوب چینل Can you speak English? I know you speak English. Okay, okay, nice. تو درګه او سر دا ډیر دا ببر غوندې لګا سره پانو چترې چې دا څنګه چل خدای ور په غاړه کړې ټوپک ورته د ټولو مرڅوک چې کلم نه پرې دی زمنګ د پښتنو سره کمال نو مګه ما دا موټل دی او بس الحمدلله خوشاله مکسر مکه تیر دی ها کوم استوز خو نه لري دا پتیلو سرونه ډیر چې شوی دی ما شاګردان وای کو نه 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 صاحب نو وای دا چې شوی زړی دی وخت ډیر شي ګپ په ول ګره خپل دا چمچای من چمای نه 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 خبر نه سره خو نور ژوند زندگی څنګه تیر الحمدلله خوشاله وزن ډیر نه مشکل خو بنئ تا نه نه سره ګرځیدای شي کومل چر لا واخل ما سبيك بيو شاكر سام لكش بديكارا ولي لا لا نقصانا وزلا نقصانا كارا خال داو سوزي موزي ما خام پوري خرسكي كنا پاتي كاگي ما خرسكي خطيت كما خباتي شمي ناكلا مرا چه پاچو بمال راكرا سعيدا ولي سعيدا كنا او چه پاچي بيات شب كري نباتي كاگي نا چه بيام كور ده بيارش پاچ خا كور كي استفادة تكري آل داو بوتل نترا چاي ازا بس پهلوان مړ ولاش خوشاله شو په لیدو ما خو له ډیر خلک کپ سر کړي پګړې انزل نو ور کړی سید کمال شنواری سره موږ په مارکو بازار کې ولیاړو ماشاءالله خو تکړه سړی دی او خو جرأتناک سړی دی ان شاء الله تعالی چې په اینده کې به موږ تاسو خبرونې کړو او الله دې خوشاله لره آباد اوسې سرلوړی اوسې او کوم استوند راتله موږ باندې پټګو صحیح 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 نو څاله زموږ د نورو خپل ویډیو غانو لپاره یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ دوستانو موږ سره یو کرکټر موجود دی چې عبد امیر شینواری دی دا به تاسو ته خپل ځان معرفي کړم ما خو نوم واخښه و بخښه خپل به ځان ته معرفي کړم عبد امیر ما د مارکو څخه او کرکټ کړی کنه نور کاروبار ماروبار نه نه بس صرف کرکټ کو کاروبار نشته افغانستان زه واسه بیا اندازې نه کرکټ کې څو پرې په سر تلای
نو پته نه لګی نو ډیر زیات تلیو یاره زه سره ګرځم تقریبا یو سل شل پیری خپل ای او ته چې لار سره ګرځي بوتان سره وړیکڅه ټول نه ډیر رنځونه کوم میچ کې کړی ما ټول نه ډیر اډ بار کې ما یو سل دیش سرویختو پوری کړی او ټینس کې ما سل پوری کړی ماشاءالله ته بیا غټ کې لاړی غټ خدای دا ان شاء الله چې تا د افغانستان د ټیم استعداد لري خو بیا هم زکه چروستا پاتیو نانا مړه افغانستان ټیم ډیر خواري غواړي او موږ دومره سټیج ته نه یو رسیدلی چې افغانستان ټیم بلاټ نو کوم غوا ستار لو کړو نو مخکې کار وکول شي نو واسطه خو سیدا خواسي و درې دوه باندې پڅې وکړو چې تل څه کړای نشي خدا سن چې شلا بال ران سره مخ شو بس سنگي مونږه بیا لمن کې سره اورو بیا ودا صحیح کیپر تیری کو سٹارک بال را باندې وک سٹارک نه رګي خابدا میرا دے دوستان تک مجالب خاطرہ ٹوکا کم جالب شئی سر وی ارورا جالب خاطرہ خوشتا خو نہیں شو آ شغا تاسو زکای خشتا مصری تا چټو مخا شولا شو نرو خزه معلومو ما دا ټول دا چینل دا یو افغانستان ځان سره وګوره بیگالا لایک کړای او ان شاء الله چې چا کومه ستونزه مشکلی او زمنګ په واسه کې ان شاء الله تعالی چې د خدمت کیو نو په دې بازار کې ګرځو را ګرځو دا خاص خاص کسانو سره به موږ مرکه لرو چې کومه چې شي ستونزه ولري ان شاء الله چې زمنګ په واسه کې موږ مخکې ول وړای شو او دا چې پر کار نشو کړی چې لیا ټریکټر لیا شو واخلو خو شیخ دوستانو بس دوستانو مننه استانم مننه ډیر نو دوستانو بس د همکارې چې کمنټري وکړه نو دلته خو پیچم نشته خو بیا هم دا کاربیټ پیچ دی دې کې حکومت کنډیشن منډیشن هم نشته ځکه چې پیچ ډیر ایزی دی نو ان شاء الله چې دې کې اره بیټسمین راوځي نو پرابلم اني ټایم وی ټیک دا 5-6 اینڈ 4-6 بیکاز از دا پرابلم ټو دس کاربیټ وی پاسټ ټو اٹیک بالنګ اینڈ دا میچ اني ټایم good Afghanistan for the evening time and the afternoon okay nice yo Afghanistan YouTube channel دوستانو نن د لوکمان سیمه ساری دکان لراغلی او لوکمان منګ سره دلته موجود دی دا به تاسو ته په لند شارټ کټو کې ځان ماری پیکا او د خپل کاروبار په باره کې به تاسو پوکا یعنی چې دا دکان نو جوړ کړی دی لوکمان جان دی دوستانو ته خپل ځان ماری پیکړه زه لوکمان یم د اچین رساله اوسیدونکی منګه مارکو کې نو دکان جوړ کړی دی ان شاء الله به ښه خسته روان ده ښه چلېږي خو خوشاله خوشاله بالکل خوشاله دکان کې حکومت ستونزه نشته دا مونږ دکان دارو کې شته خو ډیر خرايا کنه خلک معنا تاسو دا دکان جوړول نو بل شي دکان با جوړ کړو تا دغه غاړکې ماړکې کې راچولې کې دار ته پاش او ایکسپایر شي بیا شپ کړي دا کور لوي سم دا کور کوم بیا کار نه راځي دا ټول د کور سامان دا مش لک بنگړې راکړې او زول مخو کې راچولې مړ دا کار مکړه ولی او چاوز د ډېر خیو نش نه دی نه هغه غلطی شي کین سپیک انګلیش ا نو یا سپیک اوکے اوکے نایس انګلیش خو به جوړول شي نو ټاکین وای دا لوکمان جان وی آر دا 100 روپیز بیوټیفل دا اتر دی کې بښه نه نو غلط دی مې پرس نه خلک مان جان دا تشي پر افکار راځي دو کې خلک اله دی په شی ورا په شی خدا ښه ستر کو کې ولګي بیا دا څه نقصان نه جوړي ته ودرګا او مانن ډېر ډېر مانن थैंक यू लात अप गुड यू सी टुमारो आई नो हु डू हैप ओके नाइस معذور دی او کمی کمی خبرې کا تخپل ځان ماری پی کدی دوستان ته ما ته دا دا چا په والا والا ما ته او ما بچا بچا والا او چې وای په ما دا دا لا دا چا په والا دا والا چا ما چا ما والا ما
دوستانو دا داسې چې دغه واړه ماشومان مفتي ګوولي او هره ورځ مپازابوي دا مپازابوي دا ډېر جز دی تذکیره لري همدغه یوه خبره خوله کې اړي او دلې اړي بل شی نه دا کوم شی چې ته غواړې که نه هغه نشته د هغه ایراد پاره لګل کېږي او بس صحیح شوه ما مازغه په خلاص شو درې ورځې شي چې تا څه نه خوړلای موږ خپل یوه جمعه شي چې نه خوړلای پنځه وخته مونځ کړه او داس کړه الله نه شکر ادا کو کې دی شي چې ته جوړ شي ما ته دوره پته لګي بس تا آینده کې خبرې کړی شي واړه واړه بچی لري صحیح شو اوس ما زه انشاءالله څه مشکل نشته ښه ما وړې تڼاغ به سره نیمه کړو دواړه صحیح یا کډه من کر را وکړه داسې چې موږ سره ګونګیان نه شو دا ځان سره راوړم اخیستی یم زونډی مال راوړ صحیح زموږ د نورو خپلو ویډیوګانو لپاره یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ السلام علیکم نوم نصیر الله دی د مارکو کې دکان دی د پیکو او د تارونو او دلته کار کوو پیکو خلک جامې را وړي مونږ پیکو کوو ګلدوزي او پیکو ښه نصیر الله جانه دکان خو د ماشاءالله ډېر ښایسته او په زړه پورې دی نو کله په غلطۍ کې بوکره پیکې کړې نه هو چې خلک یې را وړي پیکو کوي یا د غلطیا کې سمې پیکو کوي او بوکره پیکو کږي دا بله ما را وړې وای چې هم نه پیکو کوله زړه خو نه پیکو کږي خلک نوي راوړي نوي پیکو کږي او څادر خو نه پیکو کږي ولې څادر یې پیکو کږي شته پیکو واسکټ نه واسکټ نه کیږي دا ولې او دا مشین قیمت څوره ده کیا رقم شته مختلف مختلف قیمتونه لري او په دې خپل کاروبار کې خوشاله یې مو بس الحمدلله ساتم تیر دی شاګرد ماګر سره شته کنه ځان لای بل مشتره سره دوه کسې هغه مکتب ته تلی وروسته پست ټیم راځي او د ژوند کومه یوه جالبه خاطره کومه یو شعر کومه یوه ټوکه د دوستانو ته پیش کړه چې لږ خوشحاله شي نه بس ټوکې موکې خو زده دی خو به کومه ټوکه ته وایو نو چې کومه ستا خوښه یې دا بس یو کس وویلې چې غوا یې اخیسته بلې ورته وویلې چې دا څومره قیمته ګوګلي بال خو نه ولي چې دا دومره قیمته د غوا یې وویله نه کس وویله او یو سړی وي چې هغه غوا خرڅه کړې وه غوا ړنده وي چې بېرته یې راوستلې ته شروع دا خو ړنده یې چې هغه ته چې ته خو څه اخبار نه پیایې مننه مننه ښه نور بس نور څه به نه مننه
شیر بیا زه خیر ده دوستان خوشاله کړه خیر ده تی بیا به زه بیا نو بس ما سره باندې استاد سره دوستانو یو دوه بیت شیر ده بس بای چې ټول خوښ شي چې خدای ور په غاړه کړی ټوپک ورته د ټول عمر خدای ور په غاړه کړی ټوپک ورته د ټول عمر څوک چې کلم نه پرې دی زمنګ د پښتنو سره ایاس خان په دې دکان کې ډېر وخت نه زتای نه ما په دې دکان کې خوشاله خپای یار الحمدلله بس خدای ساتم کې تیر ده او بس راځو او ما خام جو بس گزارب کې روانه ان شاء الله کله چې خپکه دې دکان ورکول کو کوړه ترځه بس هم دا سی ګړو مازګر را بندو سبې اخلاصو کله کله خو مونږ کانو دا جامې خوړلې نه ای مونږ کان جامې نه خوړې مې خپل دوی یو وخت به چینځر شوی نه یغه بوله مونږ کار نو سره لري کله چې وینځر شي بیا بس او سر دا ډېر دا ببر غوندې لګا سره پانو چترې شي دا څنګه چل دا اوس ټیل دی کنه شنوار غم دا ټیل دی مدغه سی خپل دی دا اوس خار نه نه مطلب دا دغه زید شي امریکایانو برکه باندې واړه کم دغه سی خخکاری دی دې ته غوز ټیل نه مدغه دا سی لګالې ونه جلې شي ولا ما دا دغه سی خخ خوند راګي دا سی مخ خخ ګی نور چې بتا دا رقم خخکاری تر زما ما سره تل وش کالی نه ما سر کونډل اډول څنګه به وای دا خبره تاسو سره خور وخت یې وړو یې سر کونډل خنور بس وی دی جالب خاطره ټوکا چیلرې ویا جاری به خاطر او ورته وای ما خو برابر کړه دا ما یار نه ټوله بهر خبرې وکړه زبې کوم سره برابر زموږ د نورو خپلو ویډیو ګانو لپاره یوټیوب چینل سبسکرایب مړ اوس ذهن نه وته اوس نه شم ویل دوستانو ایاس خان په یو وخت کې سراپونو د افغانانو کې تاوان کړو جمعات لته او د 10 اکر دوره تاوان اکر بمبو سونګو په ځای مې بمبو کې ګوتی والي والا ودا خوشتره سبا ټول سره بارم دیل سره مخ دیم دغه سی صاحب وزوانه کته ډالرو خاطو کې و یو سره پان عوام دکاندارانو سره سړی سوچ کې شولې چاویش دوخ عوام سونګ دغه کې ګوت بمبو کې ګوتی چاویش دوخ خر ناروغ او لنګ غوې ته خرڅه کړي و هغه نم دارو په وګړه خاص وړې را مانا بلانو رخ کولو ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ.